ملګرو مخکینی ویډیو کې ما تاسو ته ویلي ول چې څنګه شوګر زموږ د باډي دپاره نقصان دا دی. ډیر خلک چې دی هغه خوږ شی نه خوري، خو سالټ مالګه هر څوک خوري. چیز کې نو هم ورسره نیمکو خوري، که د چا کره میلمانه راشي نو هم نمکین خوري. او زمونږه ساوت ایشین خوراک خو به تاسو ته پته چې څومره مالګې پکې. ډیر خلک وایي چې شوګر مه خورئ، پیټس مه خورئ، خو د مالګې په باره کې سالټ په باره کې څه خیال نشته. سالټ زموږ د باډي دپاره ښه دی او که نه. نن به موږ د دې په باره کې خبره کوو. ملګرو سالټ چې دی دا د سوډیم نه جوړ شوی دی چې زموږ د باډي دپاره ډیر ضروري دی. که ډیر زیاتی اخلو نو زموږ د وجود دپاره نقصان دا دی چې کله هم تاسو ډیر زیات سالټي شیزونه خورئ یا مالګې والا خوراک کوئ نو ستاسو په رګونو کې د سوډیم تعداد چې دی هغه ډیر زیات سیوا شي، چې د هغې د وجې نه زموږ په باډي کې اوبه چې دي هغه ودرېږي. د سوډیم کنسنټریشن کمولو دپاره بلډ پرشر چې دی هغه ډیر زیات سیوا شي. د دې د وجې نه د بلډ ویسلز کم پاسنۍ حصه چې ده هغه ختمیږي. دا کم ځای چې ختمیږي په دې کې وروسته بیا پیټس سټور کیږي. د دې د وجې نه په رګونو کې چې کم دا بلډ ځي د دې په تلو راتلو کې رکاوټ کیږي. د دې د وجې نه په رګونو کې بلډ ودرېږي او زړه ته په صحیح ټایم باندې بلډ نه رسي. د دې د وجې نه هارټ اټیک چانسز چې دی هغه ډیر زیات سیوا شي. او د دې نه علاوه د زړه ډیر شي بیماریانې کیدی شي. او زموږ په ساوت ایشین کنټري کې د 4 کروڑ نه هم سیوا د زړه بیماریانو کیسونه راځي. د یریدو بیماری کېدی شي او د صحیح ډیسیژن اخیستو طاقت کمیدی شي او د دې شي نه تاسو په سټرس کې هم راتلی شئ. نو که صفا درته ووایم نو زیات سالټ مالګه چې دی هغه خوړلو سره ستاسو په انټلیجنسي باندې فرق پرې باسي. نو ملګرو داسې د شوګر او فیټس سره سالټ هم په ډیر زیات مقدار باندې اخیستلو سره زموږ په وجود باندې فرق پرې باسي. نو ملګرو ساینټیفیک سټډي وایي چې 3.5 to 6 ګرام تاسو هر ورځ خوړی شئ. داسې د مرضونو نه د بچ کېدو دپاره چې ستاسو نه څومره کېږي جنک فوډس چې دی هغه کم کړئ. که تاسو صحتمند صحت غواړئ نو او که په خپل فیوچر کې داسې ځان نه غواړئ